بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ټو هوم بیولوژي کلاس 9 بیولوژي دا وړاندې برخه ده. اولنې چپټر دی، په دې کې ټاپک دی پینکریاز. دا ټاپک خاص کر د افغان چې کوم سټوډنټان دي د افغان مکتب لپاره دي، د نهم ټولګي لپاره. ماشومانو کم پینکریاز چې دی مونږ شروع کړی دی، دا مونږ په ډایجسټیو سیستم کې مونږ وایو. پینکریاز چې دی د ګلینډ کار کوي. ګلینډ ماته اوس ته ویلو، ګلینډ هغه څیز دی چې داسې څه مسله زموږ په جسم کې راشي، نو زموږ په جسم کې هغه مسله چې دا هغه حل کیږي په نیچرل طریقه باندې، خو موږ ته چې دی پته نه لګي، دغه د ګلینډ کار دی. پینکریاس په باره کې زه تاسو ته وایم چې دا ډایګرام تاسو وینئ، په دې کې چې په دې ډایګرام کې چې دا کمزیړ تاسو ته ښکاري، دا حصہ دې ته مونږ وایو پینکریاز. کله چې مونږ روټۍ وخورو، په روټۍ کې زمونږ چې کوم خوراک دی هغه سمال انټسټاین ته ځي. د سمال انټسټاین نه بعد هغه خوراک چې دی هغه د وینې سره شاملېږي، خو د وینې سره شاملېدو نه مخکې کله چې دا خوراک په سمال انټسټاین کې پروت وي، نو دا کم ګلینډ چې دی دا زیړ کلر چې کله تاسو وینئ، نو دا په دې ډایجیشن کې خپل کردار ادا کوي. اوس دا خپل کردار چې دی څنګه ادا کوي، نو نن ټاپک زمونږ په دې خبره باندې دی. نو ټاپک اصل کې زمونږ دی چې پینکریاز از ډایجسټیو ګلینډ، چې په ډایجسټیو سیستم کې دا د ګلینډ کار کوي، یعنی په نیچرل طریقه باندې یو مسله حل کوي. څوک پینکریاز دې ته چې دی مونږ لبلبه چې دی هغه ته وایو. نو اوله خبره دا ده چې پینکریاز از ا یلویش ارګن. په دې ډایګرام کې تاسو ولیدو چې کله مونږ د پینکریاز ته د لبلبې ته وګورو، د دې کلر چې دی هغه به مونږ ته زیړ ښکاري. پریزنٹ بینیت د سټمک. اوس د دې لوکیشن کوم ځای دی، یعنی دا په کوم ځای کې موجود دی، نو دا پینکریاز چې دی دا یاد ساتئ. زموږ په جسم کې چې کومه معده ده، د معدې نه لاندې دا کوم چې موږ سټمک وایو، نو یعنی زموږ د معدې نه لاندې دا پینکریاز چې دی دا موجود دی. اوس دا څه چل کوي؟ It is connected to the duodenum. duodenum څه ته وایي؟ duodenum د سمال انټسټاین د ټول نه اولنۍ حصه. نو دا پینکریاز چې دی د سمال انټسټاین سره دا اټیچي، خو سمال انټسټاین سره دا په کوم ځای باندې اټیچي؟ دا په ډیوډینم باندې چې دی اټیچي. یعنی د سمال انټسټاین چې کله شروع کیږي د هغې اولنۍ حصې ته موږ ډیوډینم وایو، دا پینکریاز د هغې سره اټیچي. نو مطلب دا دی چې کله دا پینکریاز د سمال انټسټاین د ټول نه اولنۍ حصې سره اټیچي، نو دا پینکریاز به دا چل کوي چې د ډایجیشن دپاره، د هضمې دپاره به دغې خوراک ته کوم چې په سمال انټسټاین کې پروت دی هغې له به څه ورکوي؟ څه وله ورکوي؟ اټ سیکریټس. دا پینکریاز خارجوي پینکریاټک جوس. دا یو قسم فلویډ خارجوي، د اوبو شانتي یو شکل، یو څیزي چې هغې ته موږ پینکریاټک جوس وایو، هغه خارجوي انټو پینکریاټک ډکټ. کم پینکریاز شي په دې کې ډکټ وي، په دې کې یوه لاره وي، هغې ته یې خارج کړي. which joins the common bile duct. دا چې دی بیا یو بل لاره اختیار کړي، هغې ته چې دی موږ بایل ډکټ چې دی هغه ورته وایو. بایل داسې یو څیز دی چې دا هم د فلویډ شکلي، دا د لیور نه چې دی راځي. نو د لیور او د پینکریاز دا کم سیکریشن چې دی، دوی چې کم څیزونه خارجي، نو دا په جمع باندې ډیوډینم ته چې دی لاړ شي. چېرته؟ بیفور انټرینګ د ډیوډینم. نو چې کله د لیور او د پینکریاز چې کم سیکریشن دی هغه چې کله خارج شي، هغه سمال انټسټاین ته ځي، نو د هغې نه مخکې دا دواړه د یو بل سره میلاو شي، او ډیوډینم ته د تلو نه مخکې د یو بل سره میلاو شي، او د هغې نه بعد ډیوډینم ته لاړ شي. ډیوډینم چې شی دی ما تاسو ته ووایي چې د سمال انټسټاین چې کله شروع کیږي، نو د سمال انټسټاین د ټول نه اولنۍ حصې ته چې دی هغه مونږ ډیوډینم چې دی هغه ته وایو. په دې کې مخکې ځو، کله چې پینکریاز خپل جوس خارجي، یعنی خپل فلویډ خارجي، نو په دغه پینکریاټک جوس کې صحیح پینکریاټک جوس کانټین په دې کې شاملي سوډیم بای کاربونیټ. په دې کې یو څیز چې هغې ته سوډیم بای کاربونیټ وایي. اینډ انزایمز، او انزایمز پکې. انزایم چې دی مونږ خامرو ته وایو. انزایم مطلب دی خامرې. انزایم دا چل کوي چې کله په جسم کې یو ریاکشن کېږي، نو دا انزایم دا چل کوي چې د هغې ریاکشن دپاره کومه انرژي پکاري، نو د هغې انرژي کمولو کوشش کوي. نو په دغه پینکریاټک جوس کې انزایم شاملي، د هغې نه علاوه سوډیم بای کاربونیټ چې دی هغه پکې شاملي. نو سوډیم بای کاربونیټ څه چل کوي؟ په دې باندې لږ ځان پوه کوئ. سوډیم بای کاربونیټ نیوټرلایزز د ایسیډیټي آف کایم. په معده کې چې کله خوراک معده شي، او د معدې نه بعد دغه خوراک سمال انټسټاین ته ځي، نو هغې خوراک له مونږ کایم نوم چې دی هغه ورکو. نو په دغې کایم کې ایسیډیټي، په دې کې تیزابیتي د HCl کم چې په سټمک کې چې دی خارجيږي، نو هغې تیزابیت ختمولو دپاره پینکریاټک جوس چې کم پینکریاس چې کم پینکریاټک جوس راپرېږدي، پای کې سوډیم بای کاربونیټ. نو دا سوډیم بای کاربونیټ دا چل وکړي چې د معدې نه کوم خوراک سمال انټسټاین ته راځي، د هغې تیزابیت ختموي. انزایم ورسره چل کوي. د انزایمز پریزنٹ ان پینکریاټک جوس. په دغه پینکریاټک جوس کې چې دننه کوم انزایم موجود دي هغې ته ټریپسینوجین وایي. ټیک شو؟ څه ورته وایي؟ ټریپسینوجین. اوس دا ټریپسینوجین چې دی دا په دې وخت کې صحیح دا انیکټیو وي، یعنی دا خپل کار چې دی نشي کولی.
یو پکې دا انزایم موجود دي موږ ته ټریپسینوجین وایو دا غینه علاوه دویمه انزایم چې پکې کم موجود دي هغه ته موږ پنکریاټیک امایلیز وایو دا غینه علاوه درېمه انزایم چې پکې کم موجود دي هغه ته موږ لایپیز وایو د دې خبرې مطلب دا شو چې په پنکریاټیک جوس کې دوه قسمه سيزونه موجود دي یو ته موږ سوډیم بایکاربونیټ وایو دا غینه علاوه بل وته موږ انزایمز وایو خو هغه انزایم چې دي هغه درې قسمه دي یو زموږ سره ټریپسینوجین دي بل پنکریاټیک امایلیز دي او بل زموږ سره لایپیز دي ها مخکې پکې زو سوی was اولنې انزایم کم چې inactive trypsinogen د داسې چل کوي is converted into active trypsin اول په سر دا چل وشي چې کله ټریپسینوجین خپل کار کوي نو دا خو inactive وي نو د اول active شکل ته بدل شي نه active شکل د موږ سوایو هغه ته موږ ټریپسین وایو ټیک شو د سپه مدد سره ټریپسین ته بدل شي ډیوډینل انزایم نو زموږ سره چې کوم ډیوډینم دی دا خپل انزایمي هغه ته موږ ډیوډینل انزایم وایو نو د ډیوډینل انزایم په ذریعہ باندې دا بل انزایم کوم د چې موږ ټریپسینوجین وایو دا انیکټیو دا اکټیو شکل ته بدل شي هغه ته ټریپسین وایي ټریپسین څه کار کوي ټریپسین ایکټس آن پروتین کم خوراک کې چې پروتین دی په هغه د لپاره جوړ دی دا ټریپسین د هغه د لپاره جوړ شي which have escaped the action of pepsin په دې خبر باندې چې د لګزان پوکي د دې خبرې مطلب دا دی کنه چې کله خوراک معده ته لاړ شي او په معده کې پروتینی نو د هغه پروتین باندې عمل کولو د پاره یو انزایم موجودي چې هغه ته مونږه دغه وته وایو پیپسین وته مونږ وایو خو دغه پروتین په دغه وخت کې د دې پیپسین نه بچ شي چې کله دا پروتین دغه پیپسین نه بچ شي نو د دې لپاره یو بل انزایم دی چې هغه د پنکریاز نه راځي هغه ته مونږه ټریپسین چې دی دا وته وایو نو دا پیپسین دا چلو کی دا ټریپسین یاد ساتئ وس پروتین د پیپسین نه بچو په معده کې خو د پروتین پر خوده نشته د پروتین د لپاره وسوک کار کوي پروتین چې دی دا به ماتول غواړي دا وسوک ماتي دا به د ټریپسین ماتي نو دا ټریپسین دا چلو کی چې دغه پروتین چې دی دا کنورټ کی دا بدل کی بل شکل ته هغه بل شکل چې شه دی امینو اسید ته بدل کی پروتین کنورټ کی امینو اسید ته ټیک شو او په اصل کې چې زموږ سره کوم پروتین جوړیږي نه هغه د امینو اسید نه جوړیږي د دې خبرې مطلب دا دی چې د دې خبرې مطلب دا شو چې زموږ سره کوم پروتین ني هغه خپل یونټ څه چې دی چینج کی سو کی چینج کی ټریپسین ولې چینج کوي د دې پروتین د پاره چې دی پیپسین دی خدا د پیپسین نه چې دی تختی ها پدې کې مونږه مزید لړ شو بل انزایم زموږ سره دی چې هغه مونږه پنکریاټیک امایلیز وایي وس دې چل کوي ایکس ان د سٹارچ دا په سٹارچ باندې عمل کوي کم چې کاربوهایډریټ دي کم چې مونږه د بوټو نالو هغه ته سٹارچ وایي which have escaped the action of salivary amylase وس کم کاربوهایډریټ چې دی په کار دادا چې دا حل شي زمونږه په خوله کې لاړې دي په لاړو کې یو انزایم دی هغه ته سلیوري امایلیز وایي خو دا کاربوهایډریټ الته کې هضم نشي سلیوري امایلیز اسی پات شي خو چې کله پنکریاس خپل انزایم را پریدي پنکریاټیک امایلیز را پریدي د خو الته کې د لاړو نه بچ شو د سلیوري امایلیز نه بچ شو خو دلته کې پنکریاټیک امایلیز دی نه دا چلو کې دغه کاربوهایډریټ کم چې سٹارچ وته مونږ وایو هغه کنورټ کی ټیک شو and convert them into simple sugar دا simple sugar ته چې دی بدل کی بل انزایم زموږ سره دی هغه ته مونږ لایپیز وایو acts on emulsified fats دا په پیټس باندې کار کوي پیټس چې دی ډراپس ته بدلای and convert them into fatty acid ډراپس کی صحیح فیټي ایسډ پکې او دا غنی علاوه ګلایسرول د دې خبره مطلب دا دی لایپیز انزایم کم چې د پنکریاز ناراضي هغه دا چلوږي چې په خوراک کې زموږ سره کمپیټ سي هغه فیټي ایسډ څخه بدل کی او دا غنی علاوه د ګلایسرول ته چې دی هغه چینج کی ها د دې لږه خلاصه د کومه نه ټاپک چې دی هغه زموږ پنکریاز او موږ طلب لبوایو دا د پنکریاز ډایګرام دی کم چې تاسو ته د یلو کلر ښکاری نه دا پنکریاز دی ښه د دې نه علاوه پنکریاس چې دی د دې رنگ چې دی هغه زموږ سره زیړی د معدې نه لاندې موجودي د سمال انټسټاین سره چې دی کنیکټي په سمال انټسټاین کې د سمال انټسټاین د ټول اولنې حصہ کمی ته چې موږ ډیوډینم وایو دا غي سره دا کنیکټي او دا چې دی پنکریاټیک جوس چې دی هغه خارجي هغه یو لاري ته چې هغه د موږ پنکریاټیک ډکټ وایو او دا پنکریاټیک جوس چې دی د لیور نه چې کم فلویډ راځي هغه د موږ بایل وایو دا غي سره یوځي شي او دوه به یوځي باندې ډیوډینم ته چې دی لاړ شي ډیوډینم د سمال انټسټاین د ټول نه اولنې حصہ ده پنکریاټیک جوس کې زموږ سره دوه سيزونه کم چې د پنکریاز نه خارجي کې پاکي سوډیم بایکاربونیټ دا غنی علاوه انزایمي سوډیم بایکاربونیټ دا چل کوي چې خوراک کې کوم اسیډیټي هغه ختميږي په معده کې چې کله خوراک معده شي هغه ته موږ کایم وایو نو دا چې کله سمال انټسټاین ته راځي نو بده کې اسیډیټي تیزابیت پکې نو دغه پنکریاټیک جوس کې چې کوم سوډیم بایکاربونیټ هغه دا چلو کې چې دغه تیزابیت چې دی هغه ختم کی انزایم زموږ سره بده کې درې قسمه یو زموږ سره ټریپسینوجین دی بل زموږ سره پنکریاټیک امایلیز دی او بل زموږ سره لایپیز دی ټریپسینوجین دا چل کوي چې کم خوراک زمونږ په معده کې پروتي
او پای کې پروتین نه په پروتین د لپاره یو خپل انزایم دی چې هغه ته موږ پیپسین وایو. نو کله خوراک د پیپسین نو تختی نو دغه دی په پنکریاټیک جوس کې ته یو بل انزایم چې هغه ته ټریپسینوجین وایي. نو دا ټریپسینوجین دا چلو کی چې په دغه پروتین باندې خپل عمل چې دی هغه شروع کی او دا امینو اسید ته چې دی کنورټ کی. دا غي نه علاوه بیا زموږ سره پنکریاټیک امایلیز دی. د پنکریاټیک امایلیز دا کار چې کم چې کاربوهایډریټ دی دا غي بدلول دي سیمپل شوګر ته. پنکریاټیک امایلیز ولی کار کوي کله چې موږ خوراک وخورو نو په خوراک کې سیلیوري امایلیز دی هغه انزایم دی. نو خوراک دا غي نه بچ شي او کله چې راشي سمال انټسټاین ته نو پنکریاټیک جوس کې چې کم پنکریاټیک امایلیز دی هغه په کاربوهایډریټ باندې خپل کار چې دی هغه شروع کی. بل انزایم زموږ سره لایپیز دی. نو دغه لایپیز دا چل کوي چې په خوراک کې کم پیټس دي هغه بدلی بل شکل ده کم شکل دی بدلی پیټي اسیډز ته او ګلایسرول ته. نو دا پنکریازو لبلبا امید کوم پوښي به نور ملګرو سره چې ضرور شیر کړئ. تھینک یو ډیر مننه.